السلام علیکم دوستانو، شیردل تخنیکی معلوماتی چینل تا خر اغلاس. اللہ تعالی دیو کی د صحت او عافیت جامع پتن. زمون دنن بزی ٹافک او موضوع دا د سٹرنگ انویٹر او د مایکرو انویٹر ترمینزا مهم پر قنط چدی، او زمون د کورون لفارا بیس انویٹر د دی دوارو چخک کم یو دی. نو دوستانو زغوالم پا دیرا بیتاستا سرا مختصر لند او مهم معلومات شریک کم. نو دوستانو دا ویڈو مسکیب کوئی تر اخیر پوری گوری تر سو د دی مپی دو معلومات چخا زانون برخمن کئی. نو دوستانو رازو د سٹرنگ انویٹر او د مایکرو انویٹر او مهمو پر قنو تا چی عبارت دی. اولو سٹرنگ انویٹر دیرو سولر پینل تا نصب او کنیکشن کی گی، او دیتا نرمال انویٹر هم ویل کی گی، او مایکرو انویٹر چی دا کچھ دے انویٹر دے. نو دوستانو دا ایوازی یو سولر پینل تا نصب او کنیکشن. دو هم سٹرنگ انویٹر مساوی وات سولر پینل تا نصب او کنیکشن کی گی، یعنی دا مساوی وات سولر پینل سخا سٹرنگ جوڑی وی گی کدا پا سیریز ڈول وی یا دوستانو پا مکس ڈول وی دیتا نصب او کنیکشن کی گی. او مایکرو انویٹر یوازی یو سولر پینل تا نصب او کنیکشن کی گی. اگر که د دې سولر پینل واٹ ولٹ امپیر مختلف وي، نو دا هر قسم سولر پینل تا یوازی یو سولر پینل تا نصب او کنیکشن کی. دریم د سٹرنگ انویٹر تړل شوی سٹرنگ د سولر پینل د دې ټولو انگل زاویه به باید دوستانو مساوی وي، په یو لیول باندې به وي، یعنی ټولې سولر پینل به د دې په یو انگل زاویه په مساوی زاویه باندې نصب او کنیکشن شوی وي. دا په صحیح طریقې سره بیا کار او فعالیت اجرا کوي. اگر د مایکرو انویټر د سولر پینل زاویه یو سولر پینل د بل سولر پینل څخه مختلف وي، نو مایکرو انویټر د دغه سولر پینل څخه په نورمال ډول باندې کار او فعالیت اجرا کولی شي. څلورم سټرنګ انویټر د بیټرۍ چارج کولو لپاره ډیسی سیستم لري، مګر مایکرو انویټر د بیټرۍ چارج کولو لپاره ډیسی سیستم نه لري. پنځم د سټرنګ انویټر د نصب کولو د دې د سیټاپ لپاره لوی ایریا ته ضرورت دی، مګر د مایکرو انویټر د سیټاپ د نصب کولو لپاره کوچنی ایریا ته ضرورت. شپږم سٹرنگ انویٹر د پنځو کالو نه لس کالو پورې اگریمنٹ او ګرنټی لري، مګر مایکرو انویٹر د پنځه لس کالو نه تر پنځه کالو پورې اگریمنٹ او ګرنټی لري. اووم د سٹرنگ انویٹر قیمت ارزانه وي، یعنی کم وي، او مګر د مایکرو انویٹر قیمت دا اوچت وي، یعنی زیات وي. اتم د سٹرنگ انویٹر تولید زیات دی، مګر د مایکرو انویٹر تولید کم دی. نهم سٹرنگ انویٹر ډېرې زیاتې پیدا کیږي نن سبا په هر ځای کې، چې دا ډېرې زیاتې دي، مګر مایکرو انویٹر دا خال خال پیدا کیږي، یعنی په بعضو بعضو ځایونو کې دا پیدا کیږي او ډېرې کمې. نو دوستانو راځو زمونږ د کورونو لپاره د دې دواړو انویټرو څخه، چې یو سټرنګ انویټر دی او بل مایکرو انویټر دی، د دې دواړو څخه کوم ډول غوره او بهترین انویټر دی چې مونږه د دې سیټاپ په کور کې انسټال کړو. نو دوستانو د دې دواړو انویټرو څخه که چیرې مونږه خپلو کورونو کې د سولر سیټاپ لپاره، یعنی د سولر سیستم د نصب کولو لپاره لوی ایریا ولرو، یعنی لوی خالی ځای ولرو په خپلو کورونو کې، نو زمونږ د کورونو لپاره غوره او بس سټرنګ انویټر دی. خو که چیرې مونږه په خپلو کورونو کې کم ایریا ولرو، یعنی کم خالی ځای ولرو، نو زمونږ د کورونو لپاره بس او غوره سیستم او سیټاپ دا د مایکرو انویټر دی. نو دوستانو دا وا زمونږ د نن ورځې ټافک او موضوع، چې د سټرنګ انویټر او مایکرو انویټر ترمنځ د دې د فرقونو په رابطه باندې وا. نو دوستانو که غواړئ بر تخنیک څخه ځانونه برخمن کئ او خپل هر قسم برقي وسایل په خپله په خپل کورونو کې ترمیم او جوړ کئ، نو دوستانو که تر اوسه پورې مو زما چینل نوی سبسکرایب کړی، نو مهرباني وکئ زما چینل له سره سبسکرایب کئ، او که دا ویډیو مو خوښه شوې در سره لایک او شیر کئ د خپلو ملګرو سره، تر څو خیر او پیدا ټولو ته ورسیږي. دوستانو ستاسې د توجه او لیدو څخه یو نړۍ مننه. السلام علیکم.